زه د تلاوت کلام پاک لپاره تاسو سره د تخصص کوم چې تلاوت کلام پاک نه د دې پروګرام آغاز شروع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. جزاك الله. دا اول تابسر هدي اوس د دستور له مخه زه به اول خپل کلام دا کوم وړاندې کوم. ارشاد ستاسو په خوښه باندې كلامات د څو شعر دي چې څومره اداګانې څومره زور لري په سترګو کې، څومره اداګانې څومره زور لري په سترګو کې، خوږله د تودو شګو ټکور لري په سترګو کې، او خود به مې خبرې د ناصح په غوږو نه راځي، خود به مې خبرې د ناصح په غوږو نه راځي، یار چې مې د بڼ د اوبو شور لري په سترګو. خیر که زما سترګو ته زما په سترګو نه ګوري، خیر که زما سترګو ته زما په سترګو نه ګوري، او خیر دی که زما د سترګو تور لري په سترګو کې. او زه به پکې څنګه د مستۍ سندرې نه وایم، زه به پکې څنګه د مستۍ سندرې نه وایم، سم منګی تړلی او رباب سور لري په سترګو کې. څو شعر چې ګلونه که خندل کوي خندل ورسره ښایي، ګلونه که خندل کوي خندل ورسره ښایي، ازغي همیش چې چل کوي چې چل ورسره ښایي. او جانانه ستا د سترګو بلاګانو بلا واخلم، جانانه ستا د سترګو بلاګانو بلا واخلم، خوړل کوي خوړل کوي خوړل ورسره ښایي. او دا څوک دی چې ډېر بد کوي خو ګرم نه دی ملګرو، دا څوک دی چې ډېر بد کوي خو ګرم نه دی ملګرو، دا څوک دی چې کنځل کوي کنځل ورسره ښایي. او صفت یې د رنګونو په کوم رنګ وکم حیران یم، رواني صفت یې د رنګونو په کوم رنګ وکم حیران یم، ټپور سره ښایي هم غزل ورسره ښایي. او د زړونو ماتول ورسره نه ښایي اختره، د زړونو ماتول ورسره نه ښایي اختره، او که غرونه ماتوي نو ماتول ورسره. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی، ډېر ښه غزل. مهرباني مننه جي. اوس زه ښاغلي آزاد بخت صاحب له څو شعرونه دا ورته کومه چې د روحاني صاحب څو شعرونه چې مستی هستي غواړي، زړه مې مستی غواړي مستی نشته، مستی هستي غواړي هستي نشته، او قافلې رستو رستو چاته ګوري، قافلې رستو رستو چاته ګوري، زمونږ د نور خلک ورستي نشته. د غزل یو دوه شعر دي. ارشاد جی. وایي دا د سرمایې نظام که نوی مسلط په مو، دا د سرمایې نظام که نوی مسلط په مو، شور د ولږو تندو به راغلی چم په چم نه وی، او مونږه که د عقل د شعور نه کار اخیستی وی، مونږه که د عقل د شعور نه کار اخیستی وی، اوس به راته مخکې په قدم قدم زقم نه وی. دا غزل دی چې دا ګران غوندې کېدی ترنم به بیا وکړي، زه دا دي په خپل طبیعت ګران شمال صاحب ډډه وو. له نفرتونو نه تل کړی مو نفرت دی که نه، له نفرتونو نه تل کړی مو نفرت دی که نه، پیغام زمونږ د ورورولۍ انسانیت دی که نه، یا په توپونو په بمونو توغندو غاوره، یا په توپونو په بمونو توغندو غاوره، ما سره توره فولادي زما غیرت دی که نه، او په هر اړخ چې د انصاف دروازې بند شي کله، په هر اړخ چې د انصاف دروازې بند شي کله، د بغاوت چغې به کېږي دا فطرت دی. ډېر ښکلی دا بیا ووایه.
په هر اړخ چې د انصاف دروازې بند شي کله په هر اړخ چې د انصاف دروازې بند شي کله د بغاوت چغې به کېږي دا فطرت دی که نه او اندلیب صاحب د جدایۍ د سختو سکړی تپوسونه رانه د جدایۍ د سختو سکړی تپوسونه رانه هره لحظه هره ګړۍ لکه قیامت دی که نه او که یې منې او که یې نه منې رضا دې خپله که یې منې او که یې نه منې رضا دې خپله ما دې پاللی په هر حال کې محبت دی که نه ډېر ښه ډېر ښه او د بې وسو د محرومو ژوندونه پرې مې د لږ د بې وسو د بې وسو د محرومو ژوندونه پرې مې د لږ زما د دومره دلدولو څه حاجت دی که نه د بې وسو د محرومو ژوندونه پرې مې د لږ زما د دومره دلدولو څه حاجت دی که نه او دا په رنګ رنګ هیلو چې ویني د انسان تویوي دا په رنګ رنګ هیلو چې ویني د انسان تویوي پوهه پې نه یم چې ګناه که عبادت دی که نه او هره خبره په شپېلۍ چې د ټوپک غوڅوي هره خبره په شپېلۍ چې د ټوپک غوڅوي ملګرو څومره په وطن کې جهالت دی که نه او مقصد چې په کرسو د مشرو شولو قابض لیوني چې په کرسو د مشرو شولو قابض لیوني آزاد ځکه مې تار تار د ملک وحدت ډېر دا و د ادبخت ادب ډېر خوندور او ښکلی کلام یې وړاندې کړو اوس ښاغلي الطاف سرحدي صاحب ته په یو دوه شعرونو دعوت ورکومه چې د دنیا د نفرتونو مې نفرت دی د دنیا د نفرتونو مې نفرت دی چې کرلی مې په زړه کې محبت دی او هر منظر ته چې په مړاو سترګو ګورم نو هر منظر کې ستا د مړاو سترګو ست دی یو رټلي د یار در کې داسې وي یار بد نه دی خو د یار دغه عادت دی او خاپیرۍ د کوه قاف ورته پسخېږي د اختر غزل په حسن کې لت پت دا یو قطعه دی زما ماشوم بچی به څرنګې پښتو زده کوي زما ماشوم بچی به څرنګې پښتو زده کوي کوم چې محروم شو د بچپنه د پښتو د کتاب او څوک چې د مونږ هرو د سره حیثیت نه مني څوک چې د مونږ هرو د سره حیثیت نه مني مونږ په خپله عاشقان که د هغو د کتاب ډېر او دا چې یو بله قطعه ده چې چېرته کې زور چې د نفرت وي نو تراخی و پکې چېرته کې زور چې د نفرت وي نو تراخی و پکې خو چې ماحول د محبت شي نو خواږی و پکې او مونږ هغه نه یو چې سیر وله په یو ځای نه شو خوړی مونږ چې ور پرېوځو یو ځای ته نو پراته یو چېرته کې زور چې د نفرت وي نو تراخی و پکې خو چې ماحول د محبت شي نو خواږی و پکې او مونږ هغه نه یو چې سیر وله په یو ځای نه شو خوړی مونږ چې ور پرېوځو یو ځای ته نو پراته یو پکې او دا بله چې دا هلال کمیټۍ پسې مې لیکلې ده ممبران داسې کمیټۍ لنیسه ممبران داسې کمیټۍ لنیسه سپوږمۍ خو پرېږده و چې نمر نه ویني او چې دومره تېر نظر لري طاهره په لس قدمه کې چې خر نه ویني هایکو پکې ووایه خانه هایکو پکې ووایه دیوال هغه پکې ووایه د ګیري هغه ووایه اسیکا ورګه دا خو دوی بایبل دی سورني والا دا جي یو بله قطعه ده چې زمونږ چې خوښ شي د زړه کور ته ورله ور ورکوو زمونږ چې خوښ شي د زړه کور ته ورله ور ورکوو جانانه مونږ خو په مینه باندې سر ورکوو او سادهګان نه یو چې په مینه کې هم سود لټوو سادهګان نه یو چې په مینه کې هم سود لټوو او څوک چې زړه راکوي مونږ ورله غر ورکوو او دا بله دې وقته چې هره لمحه د زندګۍ په زړه چاودون تېروو هره لمحه د زندګۍ په زړه چاودون تېروو خو په امید د روښانه سباون تېروو او د وصل شپې لکه په شانې د بېلتون تېروو مونږ په دارنګې حالاتو کې ډېر ښکلی یار ډېر او دا چې اوس یو څو هایکوز به ووایم پکې هایکوز جمع به یې نو شمال
جی یو هیکو ده چې دشمن یې په هوا دي چې دشمن یې په هوا دي بدبختي نه د نو څه دی مسلمان دومره په شا دي او دا بله هیکو ده چې ما وی اسانې روژې ولې خورې ته ما وی اسانې روژې ولې خورې ته هغه وی ګرانې خو هر څوک خوړی شي دا خو بس زه یم چې اسانې خورم او دا بل جي هیکو ده چې که سیند هر څومره ډېر وي نه مې شي وړی که سیند هر څومره ډېر وي نه مې شي وړی هغه ویل تا له خو لامبو نه دردي ما ویل زه پکې د کومه لامبو او ښه په غیرت او په ارام یې ګټم ښه په غیرت او په ارام یې ګټم ما ویل ورو چې ته کار څه کوي وی دو پریمار سره باجه غږوم دا یو ده چې د دې نه علاوه ته بل یم د سورني اواز یې کېناستل یو دم د سورني اواز یې کېناستل یو دم وی پلاني په سورني دې څه جلب وشو وی ملک صاحب لاړې پکې لاړې لاړې پکې لاړې دا بله ده هیکو ده چې ګټې وې زما لوی زور دی ګټې وې زما لوی زور دی دیوال وې څه دې ووي وی دیواله تا ته نه وي دا بله هیکو ده چې ګیره دې نشته دی دا څنګه سیکي ګیره دې نشته دی دا څنګه سیکي ویلي دا ته چې مسلمان یې څنګه دا زه هم دارنګې بېدینه سیکي بله دا هیکو ده چې نیمه ګنټې راله مازغه وخوړه نیمه ګنټې راله مازغه وخوړه بیا یې ویل د وخت کمی دی ورونو یو درې غزلې درته ویم جوبه دا چې بله هیکو ده چې مونږ تنخوا ته خوشحالیږو مونږ تنخوا ته خوشحالیږو هغه واخلي قرضداري وچې غوا ته خوشحالیږو دا اخري هیکو ده چې ملا وې تړی جومات ته راځي ملا وې تړی جومات ته راځي ویل یې غوایي دی و درغلی ځکه زه چې سړی یم نو درد شمه ډېر ښه ډېر ښه ډېر اوس پته یو درې غزلې درته وایم وخت کمی دی ورونو چانس دی چا ته مې واجوي داسې غزل دی د محبت په ولولو کې سپرلی هغسې دی د محبت په ولولو کې سپرلی هغسې دی ما ته د یاره په کمسو کې سپرلی هغسې دی او که ستا د حسن په سپرلي دی راخور شوی خزان که ستا د حسن په سپرلي دی راخور شوی خزان زما د مینې په ورشو کې سپرلی هغسې دی او ستا د وګیرو ته به ستا دیدن عبس کارېږي ستا د وګیرو ته به ستا دیدن عبس کارېږي زما د پاره د لیدو کې سپرلی هغسې دی او ستا د وصال په امید اوسي یاره ستا لیونې ستا د وصال په امید اوسي یاره ستا لیونې هم یې په زړه هم یې لیمو کې سپرلی هغسې دی او کمی وجود د ستمونو د زغملو نه دی کمی وجود د ستمونو د زغملو نه دی د زړه رباب په غږېدو کې سپرلی هغسې دی او اور د بارودو راله ټول بڼونه وسوځول اور د بارودو راله ټول بڼونه وسوځول خو د مارغانو په نغمو کې سپرلی هغسې دی او که د ژوندون دی د پارې په شانې ای طاهره که د ژوندون دی د پارې په شانې ای طاهره ستا د شعرونو په مصرو کې سپرلی هغسې دی دا ول تاسو سره دي او خپل کلام وړاندې کوم زه د دې وروسته ښاغلي محمد ایاز صاحب ته په یو شعر ډول بلنه ورکوم چې د سایر صاحب یو شعر چې دا ژوند خو د دنیا د محبت لپاره کم دی دا ژوند خو د دنیا د محبت لپاره کم دی حیران یم نفرت ته وزګارېږي خلق څنګه ارشاد ډاکټر صاحب غزل نه مخکې یو دوه شعرونه عرض دي د زړه درزا چې راله ودرئ ساه مې بند کړې راله
د زړه درزا چې راله ودرې ساه مې بند کړي راله جانانه چرته ګورې هغه انتظار نه شي زړګي دی د محبت په منطق څه پوهېږي زړګي دی د محبت په منطق څه پوهېږي دا ناصحان خو لیوني دي چې قلار نه شي او پښتون خپل ناپوهي به دې تر څو کړوي پښتون خپل ناپوهي به دې تر څو کړوي په خپل حالت لږ رحم وکړه مړه خوار نه شي او غزل دی چې سړکې سړکې مې جانانه ټول بدن شي سړکې سړکې مې جانانه ټول بدن شي چې نظر راته دا ستا ازغن ازغن شي او راشه راشه د سپوږمۍ راشه راشه په رڼا ورځ چرته راشه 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 په رڼا ورځ چرته راشه د سپوږمۍ په رڼا چا وي چې دیدن شي او راشه راشه په رڼا ورځ چرته راشه د سپوږمۍ په رڼا چا ویل چې دیدن شي او منجلې تړي اسمان ته په ځان نه وي منجلې تړي اسمان ته په ځان نه وي چې غریب سړی ایله د څه سختن شي مهرباني منجلې تړي اسمان ته په ځان نه وي چې غریب سړی ایله د څه سختن شي او د ارمان ساه به یې ولې نه ډوبېږي د ارمان ساه به یې ولې نه ډوبېږي چې مورچه مورچه یې هر ځای د وطن شي او تورتمونه به رڼا د ټول جهان کړي تورتمونه به رڼا د ټول جهان کړي که جلوه یې راښکاره د پیرهن شي او په سرلي به ولې نه مرورېږي په سرلي به ولې نه مرورېږي ساتندوی چې بیزاره د وطن شي ساتندوی چې بیزاره د چمن شي په سرلي به ولې نه مرورېږي ساتندوی چې بیزاره د چمن شي او د یادونو ستوري بیا په پړقېدو شي د یادونو ستوري بیا په پړقېدو شي توره شپه چې راخوره شي ماسخوتن شي او آخري شعر دی چې نقاب د مخه لرې کړي مسکی شي چې نقاب د مخه لرې کړي مسکی شي شرمنده تې سره ګلونه د ګلشن شي ډېر خوندور کلام وړاندې کړو. اوس زه یو ډېر خوږژبي او تکړه شاعر چې د بټخې نه راغلی ښاغلي زار یوسفزي صاحب ته د سهیل صاحب په یو شعر ورکوم بلنه ورکوم چې ته د خپل ځان د غم مرې زه د جانان د غمه ته د خپل ځان د غم مرې زه د جانان د غمه زاهده ستا ثواب زما ګناه ته چرته رسي د زړه د خواهشاتو سلسله مې تر اسمانه د زړه د خواهشاتو سلسله مې تر اسمانه زړه د خواهشاتو سلسله مې تر اسمانه بیا ولې په محدوده دایره کې مې ساتي زړه د خواهشاتو سلسله مې تر اسمانه بیا ولې په محدوده دایره کې مې ساتي او محفل کې زما سترګې په بل لور کتلی نشي محفل کې زما سترګې په بل لور کتلی نشي قربان دې شم له دې چې په لیمه کې مې ساتي محفل کې زما سترګې په بل لور کتلی نشي قربان دې شم له دې چې په لیمه کې مې ساتي او د دوی سره د زړه د درد خبرې ټولې وکړم د دوی سره د زړه د درد خبرې ټولې وکړم همدارنګ د یارانو په حلقه کې مې ساتي د دوی سره د زړه د درد خبرې ټولې وکړم همدارنګ د یارانو په حلقه کې مې ساتي او یو لمحه د دې حسن د قیده وتی نشم یو لمحه د دې حسن د قیده وتی نشم ساحري د خپل ذات په دایره کې مې ساتي یو لمحه د دې حسن د قیده وتی نشم ساحري د خپل ذات په دایره کې مې ساتي او څو شعر او بل غزل ویم چې دا ستا د سترګو په کاسه کې ورته څه پراته وو د سترګو په کاسو کې ورته څه پراته وو په میخانه کې چې رندان خواره واره پراته وو او خو ستا د سترګو ته مې وکته نو دارنګې شوم خو ستا د سترګو ته مې وکته نو دارنګې شوم هغه مې ونوې کوم څه چې مې په زړه پراته وو او زه چې پې ځان چې پې اوسېږي مقام د شهید مومي که نه ځان چې پې اوسېږي مقام د شهید مومي که نه ما به لیده
ډېر پتنګان شمو تمړه پراته وو او زه به له دې ویرې د کوره هم بهر نه وتم د کوره هم بهر نه وتم د زړګي غلا ته مې د تورو سترګو غله پراته وو زه به له دې ویرې د کوره هم بهر نه وتم د زړګي غلا ته مې د تورو سترګو غله پراته وو او ښکاري چې دلته کې د مینې واد وید شوی دی ښکاري چې دلته کې د مینې واد وید شوی دی په یوه شپاله باندې تازه ګلونه دوه پراته وو ښکاري چې دلته کې د مینې واد وید شوی دی په یوه شپاله باندې تازه ګلونه دوه پراته وو او څه په تالان کې د سپېره غوایي په غره کې شپه وه څه په تالان کې د سپېره غوایي په غره کې شپه وه او څه په خپله پښتانه په خوب بوده پراته وو څه په تالان کې د سپېره غوایي په غره کې شپه وه او څه په خپله پښتانه په خوب بوده پراته وو او ما اورېده د ملکنډ تخلیق بلا ښکلی دی ما اورېده د ملکنډ تخلیق بلا ښکلی دی په هر غزل کې د حمزه د وینو سره پراته وو ډېر ښه دا وزار یوسف دی اوس د دې نه وروسته زه د چارتدي نه راغلي مېلمه ښاغلي طیب الله طیب صاحب ته د سیل صاحب یو دوه شعرونو ورکوم دا ورته ورکومه چې په زړګي مې لا د ګلو باران ښکې شي په زړګي مې لا د ګلو باران ښکې شي چې دعا دې په سرو شونډو کې خیرې شي او ته د حسن لیونی زه له عشقه یو ځای دوه لیوني کله اوسېدی شي ښاغلی طیب الله طیب صاحب یو سلوریزه ده ارشاد چې په ژوندون ځان سلامت کړي سلامت به وي تل په ژوندون ځان سلامت کړي سلامت به وي تل تخم ته وګوره چې خاوره یې خوړلی نه شي واه او داسې ځایونه ځان له جوړ کړي په ژوندو زړونو کې داسې ځایونه ځان له جوړ کړي په ژوندو زړونو کې داسې ډېر خلک وي چې مرګ یې بیا وجلی نه لمبې سړې شوې خو وحشت کې لا اثر پاتې لمبې سړې شوې خو وحشت کې لا اثر پاتې دی دا د دردونو لږ مزل مې لا په سر پاتې دی او زړه راته وایي بس نږدې دی د سحر استازی زړه راته وایي بس نږدې دی د سحر استازی په دې تیارو کې د یو څو شیبو سفر پاتې دی او زما د لر او بر پوښتونه بل علاج دې نشته زما د لر او بر پوښتونه بل علاج دې نشته اوس مسیحا د صرف علم او هنر پاتې دی او خواره اوس د پښتون غوښو ته یو شان ګوري سړي خواره اوس د پښتون غوښو ته یو شان ګوري اوس پکې څه فرق د لر او یا د بر پاتې دی او تل د پښتون عجز خاورې زورور خوړلي تل د پښتون عجز خاورې زورور خوړلي دلته نشان د کوم جابر او زورور پاتې دی او ترسو په قام مې راورېږي دا باران د ستم ترسو په قام مې راورېږي دا باران د ستم طیبه مانه خوشحالي پاتې اختر پاتې ډېر چې ستا د غم په مې خمارې مزه چې ستا د غم په مې خمارې مزه بې لارې نه یم په لارې او د حادثو نه د وختونو نه جوړ د حادثو نه د وختونو نه جوړ د دې ژوندون د غاړې هارې مزه او د زړګي سره اوس مې نه تنګوي د زړګي سره اوس مې نه تنګوي اوس د عادت د انتظار ډېر ښه ساده کې د زړګي سره اوس مې نه تنګوي اوس د عادت د انتظار یم زه او د زړه زخمونه مې ګل شوي دي ټول د زړه زخمونه مې ګل شوي دي ټول په تماشه د نوبهار مزه او چې د ناسخ غوندې اوزګار ته کښېنم دومره لا چرته کې ډېر ښکلی د ناسخ غوندې اوزګار ته کښېنم دومره لا چرته کې اوزګار یم او زړګي مې وی له تیارو مه یارېږه زړګي مې وی له تیارو مه یارېږه
طیب بل به تر سهار ډېر ژوندي شعرونه صداو ښاغلی طیب الله طیب صاحب چې ډېر خوندور کلامونه یې پیش کړه. اوس زه د دې نه وروسته یو ډېر تکړه او خوږژبی شاعر، یو ښه ادیب او بیا یو ښه انسان ښاغلي فضلحکیم اندریف صاحب ته په یو څو شعرونو دعوت ورکوم چې د حمزه بابا یو څو شعر دی چې خپلې ژبې او تهذیب به ته چې شا کا، خپلې ژبې او تهذیب به ته چې شا کا، ملګرتیا له هغه قامه ژوندون نه کا. اول خپله ژبه پس ته نورې ژبې، اول خپله ژبه پس ته نورې ژبې، بې بنیاده عمارت خو سمون نه کا. بل سره خوشحال بابا یو شعر چې وایي چې پیدا شوې تا ژړل خلقو خندل، چې پیدا شوې تا ژړل خلقو خندل، داسې مړ شه چې ته ژاړې داسې مړ شه چې ته خاندې او خلق ژاړي. خوشحال بابا زه به یو څو شعرونه ووایم. ارشاد جي زما ټول دې ځله ډېر زیات قرضداري نه یې چې زه د ډېر شعرونه داسې ملګري به ټول وایي. یو څو بیتونه دي ارشاد د شمال صاحب دپاره خو نه دي. ادم یوازې د مذهب د خوږو نه دی خبر، ادم یوازې د مذهب د خوږو نه دی خبر، دي مذهبونه هم د عشق د مذهب بنونکي، او څوک چې پوهېږي ورته ښکاري اندلي به تمام، دا ونې کاڼي دریابونه هم د رب منونکي. ډېر ډېر د غزل تار چې چېړم مرثیه وایي، د غزل تار چې چېړم مرثیه غزل تار چې چېړم مرثیه وایي، مودې وشوې په رباب کې خطا کېږم، او خیر که ورځو مې نومونه وبایللي، خیر که ورځو مې نومونه وبایللي، اوس د میاشتو په حساب کې خطا کېږم. او بل چې د ورید زړګي داغونه مې راګیر کي، چې د ورید زړګي داغونه مې راګیر کي، ستا شینکي شینکي خالونه رانه هېر شي، او د کمال او د جماله مې منکر کي، چې خپل وږي ماشومان رانه چاپېر کي، او زه خلیل د زمانې نه یم نو څه یم، چې د خپل دوزخي ژوند په اور کې پروت یم. د نړۍ ټول جاهلان راته حیران دي، مودې وشوې چې ژوندی په ګور کې پروت یم. په خولو چې مې پردۍ خاورې خړوب کم، په خولو چې مې پردۍ خاورې خړوب کم، خپله ورځ او پردی نور مې په ژړا کې، او لوږه شته دی لوږه ډېره ده خو یاره، د مړې خاورې نه هر مې په ژړا کې. ډېر ښکلي شو، ډېر ښکلي. په خولو چې مې پردۍ خاورې خړوب کم، خپله ورځ او پردی نور مې په ژړا کې، او لوږه شته دی لوږه ډېره ده خو یاره، د مړې خاورې نه هر مې په ژړا کې. د تدبیر دشمن به خواري اندلي به، د تدبیر دشمن به خواري اندلي به، که زورونه د جهان ورله غونډ ورکم، او میوه ټوله د دیواله بهر لویږي، چې د کور د ونې خاخ ته مې سڼ ورکم، او چې ټول کړي مې و یاره ستا د لارې، هغه کاڼي اوس زما په کور ورېږي، خپلې اوښکې مې په خپل ګریوان پیرزو شي، درد مې بدې شي چې لور په لور ورېږي، په دې ښار د سرمایې دوړې رالوتي، ته مې سترګې زه د مخ نه مومم یاره، او دا چې زه د جنون کنډو ته خېجم، بل د تېښتې کوم اړخ نه مومم یاره. او دې جذبې په زور به تې خلاصېږي، د دې قید په دیوالونو کې ور نشته، د تقدیر سوري ته مه کښېنه ژوندی یې،
خوار په دې چې په ځان دې باور نشته ډېر او ژوند مې داسې دی چې رب مې راته یادي شیخه ته یې راته مخې قلار شه او ښه به دا وي چې نه ښکار شي نه ښکاري شي که زما منې د ګلو خریدار شي ډېر ښه غم د بشر پرېکړي چې ژوند مې داسې دی چې رب مې راته یادي شیخه ته یې راته مخې قلار شه او ښه به دا وي چې نه ښکار شي نه ښکاري شي که زما منې د ګلو خریدار او دا مې توخ کې په غم د بشر توی کړې که مې غبرګې جنازې د کوره لاړې د ضمیر په شور کې ورک شوې اندلي به لرې لرې د دنیا د شوره لاړې او د ادم د سر جوړښته په حساب دې پوهه نه شو د ادم د سر جوړښته په حساب دې پوهه نه شوم ما مې خپل ګریوان لوستلو په کتاب دې پوهه نه شوم په فقیر کې فقر نه و په نواب دې پوهه نه شوم ستا په چم کې داسې کېږي زندگی دلته جانانه او زړه مې چوي دلته جانانه زړه مې چوي دلته جانانه دلته یو سړی سناوري دلته هر سړی سوایي دا د کوم منظر اسیر دی د نظر سړی سوایي د دې وران کلي په ګوټ کې په منبر سړی سوایي د بشر په وینه پای څو سړي دلته جانانه چوي دلته جانانه ډېر ښه ډېر ښه دغه ګل د څانګې پرېوت که نه اوښکه د رخساره ته دې خپله ځواني جاړه زه به خپله برخه خواره دا د دې کلي دستور دی مینه نه پېژني یاره دغه خاورې خاورې کړي ډېر غمي دلته جانانه زړه مې چوي دلته بت شکنه ستا په زړه کې د خواهش بلها بوتان دي دلته توري امامان کتابونه مقتدیان دلته هیڅوک خطا نشته ټول رسا رسا روان دي سن اشنا ناشنا لښکري ځي راځي دلته جانان او زړه مې چوي دلته جانان ډېر ښه ډېر ښه ته مې پېژنې نو ځکه د جنت لالچ دې راکو مې پېژنې نو ځکه د جنت لالچ دې راکو چې د تاب نظر لور کو بیا دې حسن را پیدا کو تا تیاره تیاره جهان دی د جانان په مخ رڼا کو قصه دغه د خمونګه رنځوي دلته جانان او زړه مې چوي دلته جانان د ادم د خطا لومې ورستې نه دي لا پخې دي د ادم د خطا لومې ورستې نه دي لا پخې دي د غنم وجود کې ځای شوم د هستۍ دغه قیسې دي د چا سترګو کې جامونه د چا لاسو کې تسبیح دي اندلیب لپه کې فکر خوب کوي دلته ادم د خطا لومې ورستې نه دي لا پخې دي د غنم وجود کې ځای شوم د هستۍ دغه قیسې دي د چا سترګو کې جامونه او د چا لاسو کې تسبیح دي نو اندلیب لپه کې فکر خوب کوي دلته جانان او زړه مې چوي دلته جانان واه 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 د توبې نه مې توبه ده توبې نه مې توبه ده اوس چې ورته څرنګه طرز اختر صاحب جوړی خو چې زه به پکې په منځ کې بیتونه وایم چې د توبې نه مې توبه ده د توبې نه مې توبه ده چې په نیمه شپه کې راشي د زړه کلی مې ځلیږي د هستۍ د سیند د پاسه د سپوږمۍ رڼا خورېږي پکې سیند وبیلي رنګ لکه سپین شودا بهیږي
روح ملاړو جنتی شو روح ملاړو جنتی شو د وصال رنگین شپه د وصال رنگین شپه او د توبې نه مې توبه ډېر ښه ډېر ښه توبې نه مې زمانه وا زمانه دا دنیا د دنیا شي زمانه وا زمانه دا دنیا د دنیا شي وای سبا ترن کم شي که زما جانان زما شي چې نوم په شګلی کم نو وریز په جړا شي زه د ښار د شور لاړم زه د ښار د شور لاړم په سارا کې مې خیمه ده د توبې نه مې توبه ده د توبې نه مې توبه ده ډېر ښه ډېر ښه د دې بڼ مرغۍ نشدي د دې بڼ مرغۍ پر کالي جوړوي د دنګو ونو د میوو په خوا کې جالي پرې د کاڼو باران جوړ کی راشي وږي کلیوالي د هر ګل سره ازغې دی د هر دام سره دانه ده د توبې نه مې توبه ده ډېر ډېر د توبې نه مې توبه ده یاره خسپیره وختونه د هجران د تورو شپو دي چې مې هم سکونډي مې تیرې سوکې د ازغو دي مسامونه د ویښتو دي کنه سوړې د میګو مسامونه د ویښتو دي کنه سوړې د میګو دي پسینا کې مې ځای کړې د دردونو قافله ده د توبې نه مې توبه ده د توبې نه مې توبه ده یو مې چل د لامبو نزده بل مې ځای کښتۍ کې نشته د خندا هنر مې هیر شو که مې زور سلګۍ کې نشته یا د شوم ساقي مېلمه یم یا مې خوند رندۍ کې نشته اندلي به ژوندون څه دی خو د خیر او شر قصه ده واه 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 ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه فضاکي مندریب صاحب دا و ښاغلی فضاکي مندریب صاحب زه یو ډېر تکړه خوږژبي او خپل سینیر شاعر ښاغلي احسان باچا خوږنن صاحب ته د حمزه بابا په څو شعرونو بلنه ورکومه چې وروزې لیما زلفې باڼه پښتانه وروزې لیما زلفې باڼه پښتانه څنګه یو ځای شو پښتانه پښتانه او چې ستا جبین ته مې نظر ورسېد نو تلی شي سپوږمۍ ته او که نه پښتانه واه احسان باچا خوږلن دې ورکوټې باندې غزل دلته ګورم خو دې خوږلن صاحب لږ راسم شي چې ویډیو سبون شي لږ چې د ریاض خان د هغه ریکارډینګ بټن پریس کړی لکه هسې وي خامخا وایه 45 منټ خو شو کنه بیا د سره کو یو لنډ غونډې غزل دی شادي چې اوبه مې په سر واوړي څه یوه نیزه څه دوه
چې اوبه مې مې په سر واوړي سیونې زه سدوا په لامبو به تې وځمه تماشه مې ته کوه او زه مین یم لیونی یم ته وخیر یې خو بې مینې مین یم لیونی یم ته هوښیار یې خو بې مینې ځکه برخې ازلي دي زما دوه ستا یوه مین یم لیونی یم ته هوښیار یې خو بې مینې او ځکه برخې ازلي دي زما دوه ستا یوه او زه سپی د چاپو نیسم ته خرما په وچه ګور سپی د چاپو نیسم ته خرما په وچه په وچه ګورې زه ګوهر چیچلی نشم ته د خوره خوږه میوه او زه په یو جهان کې اوسم ته په بل جهان کې اوسې زه په یو جهان کې اوسم ته په بل جهان کې اوسې ته په خپله پیشه بوخت یې زما خپله د شیوه او زما مینه مقصد ځان له ستا هوس او خواهش ځان له بې نیازي به مې وانخلي ستا د جیب ډکه بټوه او په دیدن کې پابندي شي او میخانې ترېنه جرنده شي په دیدن چې پابندي شي میخانې ترېنه جرنده شي خو د داسې حکومت نه مینان کوي بلوه او تا د سر سترګې ګواه کړې ما د زړه سترګې ګواه کړې تا د سر سترګې ګواه کړې ما د زړه سترګې ګواه کړې اوس منصف ته انتظار دی چې به څوک ګټي دوا داوی جی کر پکې راغی بخاري سے وای وا هلته د زړه سترګې څوک نه پېژني او د سر دا به یې ګټي سیاره فیصلې اوګلن سے بل شروع کا بل خو به تاسو اورېدلی خیر دی مېلمانه پکې ډېر دي ځینې خلک د پاول ځلیني که نه بالکل ارشاد وای وخت یې په لاسو کې قلم او مشوانۍ غواړي زما بچی رانه بچی د ښارونۍ غواړي بولا هلک مې د قصې د من نه څه خبر دی هغه د وخت د خلاصې او کن نه څه خبر دی هغه د وخت د پټۍ توري لا لوستلي نه دي د خپل دادا د غریبۍ د رنګ نه څه خبر دی چې د کم خان نه اوسېدو له کوډنۍ غواړي زما بچی رانه بچی د ښارونۍ غواړي کله پټک کله ربړ کله پټک کله ربړونه کله لاس کې غواړي کله پنډوس پر پرکې کله غرنداس کې غواړي او نادیده هم نه دی چې نور واړی هم لیدلي نادیده هم نه دی چې نور واړی هم لیدلي لکه د هغو په شودو د وړو څاڅکی غواړي د غریب پلار نه خوراکونه د خانۍ غواړي زما بچی رانه بچی د ښارونه ډېر ښه ډېر ښه شودو د وړو څاڅکی د ونو ډک دی خو په باغ کې زمونږ ونه نشته ګلان لا څه کوي چې په انګړ کې زمونږ غنه نشته منګه خواري کوو بیلچې وهو تسکورې وهو د دې نه غیر پکې نور واک زمونږ دننه نشته راپسې راشي الوچې او خوبانۍ غواړي بچی رانه بچی ښارونۍ غواړي ډېر او د خپلې مور او خورکۍ د ژوند نه څه خبر دی د دهقانۍ او ملکۍ د ژوند نه څه خبر دی هغه ته خپل دادا په هر چا زورور ښکاري د پشکال او عیساکۍ د ژوند نه څه خبر دی دلته په کور کې هر یو شی په اسانۍ غواړي
زما بچی خارونه غواړي واه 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 بیا خو ګران صاحب